پروگرام کې هر کله قدرمن غوتونکو دا پروگرام دویمه برخه په آغاز کې به اډم باندې تک جمرو طرف ته او دې برخه کې بعد دویم چې کوم سر رپورٹ شامل دی هغه دا برا او رغزو دی په جمرود کې چې دی یو کال تیرې دوه باوجود چې بلدیاتی نمائندگانو ته فنډونه نه میلاوي کې دغه فنډونه نه میلاوي ته لوجه ترقیاتی کارونه چې کوم پسیمه کې هغه پټو باندې ولاړ دی دغه خلک چې دی کوم بلدیاتی نمائندگان دي احتجاجي مظاهره هم کړی ده او د نور احتجاج د پرلت وهلو دړکه هم ورکړی ده قدرمنو په دې حوالہ باندې سر رپورٹ موجود دی راځي چې به دا رپورٹ وګورو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو قبلی سیمو کې بلدیاتی انتخابات یو کال نه زیات وخت شوی خوولې سابقه او موجوده حکومتونو لخوا دوی ته ترقیاتی فنډز نه دی ملو شوی چې له وجه یې ځایي خلکو ته سخت مشکلات دي لګتو سله څنګه پاته او چې موږ فاټه زم شوای زم نه بعد یو بدلیتی انتخابات وشول د هغې دپوره موږ دا خوشول وو چې موږ چې کم از کم دا د غاټه ستنه اختیارات لوندې له روغلل او په دا کې به ډېر کور وشي د بدقسمتۍ خبره دا وه چې زمونږ کوم د موږ نه مخکې صوبایي حکومت وو هغه داسې اکټ پاس کړل چې هغې نه بلدیاتي چیرمین ان سي چیرمین توسیل چیرمین هغو ټولو نه اختیارات واخیستل تقریبا یو نیم کال وشوه چې موږ په دا علاقه کې بدلیاتي چیرمینانو له هېڅ هم نه دي میلو نن چې کومه مونږ غونډه وشوه نو دا تقریبا مونږ د دو میاشتو نه مونږ مسلسل د دې حوالې سره چې دی مونږ یو سټرګل کوو چې مونږ د لنډې کوتل جمرود او باړې کونسل چې څومره چیرمینان دي هغوی چې دی په یو پلیټفارم باندې راغونډ کړو او هغه غونډه چې دی مونږ نن وکړه په هغې کې مونږ چې دی کمیټي جوړه کړه او هغه کمیټي چې دی افیشلی ریکګنایز شوه هغوی له دا اختیار حاصل شو چې هغوی هر قسم فیصله وکړه مونږ د ضلع خیبر چې څومره چیرمینان دي هغو ټولو ته به چې دی هغه فیصله منظوروي په دې سلسله کې جمرود پریس کلب کې یوه مهمه غونډه ترسره شوه چې پکې بلدیاتی نمائندګانو شرکت وکړو دوی د ترقیاتی فنډونو غوښتنه وکړه مونږ دا خبره وشوه چې د ټولو نه اول چې کوم د مونږ رایټس دي په بلدیاتو اکټ کې هغه دې مونږ ته راکړی شي که چېرې را نه کړی شي نو مونږ وی انشاءالله تعالی چې داسې له عمل جوړو چې یو خو د ایډي له ویرچو د ایډي د دفتر راوچته وو په خیبر کې پاسټ په جمرود کې وي یا باړه کې یا لنډې ګوتر کې چې دغه ځای راشي دویم مونږ ټیک ټاک احتجاج کوو پوره من احتجاج وي خو ټیک ټاک احتجاج وي چې تر کومه پورې مونږ ته رایټس نه ملو شوي لکه صرف مونږ باندې د چیرمین خلکو په مونږ باندې اعتماد کړی خلک مونږ نه پښتنه کوي بیخي مونږ په زیرو ټیلر کې بالکل روان یو لکه هیڅ پوزیشن نشته بلدیاتی نمائندګانو دړکا ورکړه چې که دوی غوښتنې پوره نه کړی شوي نو دوی به په احتجاجي تحریک باندې لاس پورې کوي کیمرا ټیم سره ساجد علی کوکی خیل مشرق ټی وی جمرود ضلع خیبر جی قدر من کتن کو دا رپورٹ تاسو کتو دا ساجد کو کی خیل دا زمونږ همکار دی دا جمرود ناغ زمونږ سره دا وخت د ټیپون لارې موجود دا حقنه په دی حوالہ باندې نور تفصیلات دا خو کوم دا سي منسوبې دی په جمرود کې چې هغه بند دي دا فنډونو نه ملاوي دوله وجه جی ساجد کو کی خیل تاسو په پروگرام کې هر کله وایو شکریہ مننه عدنان صاحب جی ساجد کو کی خیل دا راته وای په جمرود کې کوم دا سي منسوبې دی ترقیاتی چې کوم رواني منسوبې دی یا دا سي تاسو تخکاری چې هغه د فنډونو نشټوالي له وجه بندې پرتی دی جی بالکل قبائلی علاقوں کی پا اول ذر باندھے رفاٹ انضمام نہ بعد داغا بلدیاتی انتخابات وکڑے شول خو د بده مرغه د صوبای او مرکزی حکومتونو سابقه او موجوده حکومتونو لوجه دوی ته فنډونه نه دي ملاو شوي دوی چې کوم بیسیک رایټس دي هغه ورته نه دي ملاو دوی چې کومې دفتري دي د بلدیاتي نمائندګانو هغه ورته نه دي ملاو چې له وجه یې چې کوم ترقیاتي کارونه یې د 15 میاشتو نه زیات وخت وشو چې دغه انتخابات شوي دي دلته کې کوم دوی په جورسډکشن کې چې کوم ترقیاتي کارونه راځي لکه د ګلی کوڅو چې کوم پخوالی دی د دې نه علاوه اسپتال کې ضروري کوم کارونه وي دې نه علاوه روډونه چې کوم دي هغه دوی په جورسډکشن کې راځي د دې نه علاوه د اوبو سکیمونه چې کوم دي هغه یو اسکیم دی دوی د ساجد کو خیل دا بلدیاتي نمائندګانو سره دلته ورکړی دا چې لاه عمل به مخکې خپلې دوی پرون په جمهور پریس کلب کې دوی چې موږ میټینګ وشو دوی د دلکا ور کړه چې دوی ته فنډونه ملاون شول دوی رایټس دوی ته ملاون شول دوی با یو د تحریک شروع کول اعلان کوي او دوی با په مختلفو علاقو کې مظاهره کوي صوبای صوبو خبر پښتونخوا کې به مظاهره کوي د په قبایلی علاقو کې او په ضلع خیبر کې به تاریخي باب خیبر سره دوی کم چې احتجاج درنې دي دا به ور کوي پریس کانفرنس به کوي سیمینارونه به ارینج کوي نو دغه علاقې کوم دی بلدیاتي نمائندګانو ور کړی دا ډیره زیاته مننه ساجد کو
خیل ټول تفصيلات را کول لپاره جی قدر مور غتون کو دا جمرود احوال تاسو ووري چې بلدياتي نمائندگان چې دي هغه په احتجاج باندې دي او هغه هم جوړيږي چې په پړومبي ځل باندې دوی د خپل حق ورته ملاو شوی دي ځای ورته ملاو شوی چیرمنی ورته ملاو شوی دا د بلدياتي الیکشن چې دی په دغه قبایلی ضلعو کې شوی دي د خلکو ته دغه تمه او امید یو چې څنګه د بلدياتي انتخاباتو شینو چیرمنانو ته فندونه ملاو شي لارې کوسي چې دی هغه جوړ شي او به چې دی هغه راشي دغه شان ډېر هم دغه بلدياتي نمائندگانو د خپل ووټرانو سره په خپل کلی علاقو کې چې دی هغه کړی وي او دغه عہده چې د وجود ملاو شوی هم د خدای کال تیرې دوه باوجود چې دغه چیرمنانو ته فند نه ملاوي کې یقینا چې هغه خپل ووټر ته چې دی جواب نشي ورکولی هغه ته نشي په مخ کې دی هم دغه وجه چې دغه خلک په احتجاج باندې مجبور دي او دغه چې څومره هم وخت تیریږي نو دغه به نور په احتجاج باندې مجبوریږي او الله دې نه کړي چې دغه خلک چې دی نور احتجاج شروع کړي یا پرلت وهي یا نور چې دی جلسې او درنې چې دی هغه شروع کړي به دې نه وړاندې چې دوی دغه کار کوي نو حکومت له پکار دي چې دوی دغه ستونزه چې دغه حال کې ځکه چې هم د دې لپاره دوی منتخب کړي دي هم د دې لپاره دا انتخابات شوي چې د ولس په کار باندې راشي د ولس مسلې چې دي هغه په خپل کور په دروازه باندې په درشل باندې چې دي هغه حل کړي قدرمنو دا پروګرام په دې برخه کې موږ څنګه چې تاسو ته وړاندې ویلو زه به بر او رغزو طرف ته په بر او رغزو کې چې دی لیونو سپو د خلکو ژوند ګران کړی دی دغه لیونو سپو که یو خوا خلک چې چلی نو بلخوا ځناور چې دی هغه هم دغه سپو چې دی په مختلفو علاقو کې چې دی د 15 نه زیات څاروي چې دی هغه هم چې دی په دې واره زموږ سره رپورټ موجود دی لومبې دا رپورټ کورو نو بیا د او رغزو د صحافیانو سره په دې واره باندې خبرې کوو چې دغه خلاف اکشن څومره شوی دی او ولې نه کیږي برا اورگزی تیرا ڈبوری ملخیل علی خیل سیمو کے تیرو دو ہفتوں نا لیونو سپو کے اضافہ شویدہ ہر ورځ زنور او انسانانو تا ډیر زیات زیان رسوی کوم لوجی چیزا یو لستر پو زرا غلی دے اور لستر بلا لیونو سپو کی اضافہ روان دا خوزلی انتظامیہ ہس قسم ایکشن نہ دیا خستے 15 دن کی گسمو حکومت دی خبرن ور کڑے و د سپیو په بارے کې لکه دی اډه کې څور سپی ری و نیونی شی وو سموالی خوړل او کسونی خوړلی وو غ په بارے کې بیا حکومت سره مو خبره وکړه دغه کې مو د جلوس وک مظاهره مو وکړه غ په وجود وس پر هیڅ څه د دې څه خبر و نه شو چې تنظیمي و نه شه زئی ولسوی چې دای بار بار انتظامیات وینا هم کړی دا خو به د مرغه انتظامیات دفتر پورې محدود ده څه خوند ما شومان شو یا دغه شو دا ټول ژوند کاروبار باندې د لاسه مول درد دی څه بار نه مول وخلې شو نه ماشومان وته شي سپیلی باندې شوي دي مالونه خوري انسانان خوړل لري مو د حکومت ته اپیل دي څه دغه کار د دوی د سپید په خپل سمبال کې یو زار ورکې یو ولی یو د مو ته اجازه تر کې خو سبا د پس بیا مو ته دغه نه کوي لیونی سپو کې اضافه لوجي اولس خپل ماشومان د کور نه بهر نه پریتي زئی ولسوي چې تنظیمي د لیونو سپو ختمې دوه لپاره تنظیمات وکي سید عدنان مشرق ٹی وی اور رگزی جی قدر منو کتن کو دا رپورٹ تاسو کو دا سید عدنان ډیر زیات په محنت باندې دا رپورٹ تیار کړی دی دا اور رگزو ولست دی هغه د دغه لیو نو سپونه تنگ راغلی دی مقامی صحافی دا وغزم سره د دې بون لاره موجود دی او دغه حواله سره دغه تفصیلات اخلو چې سا صورتحال دی ملک شهید اور ملک شهید اور رگزی تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام جی ملک صاحب دارا ته وای دا ولې د خلاف کاروای نه کیږي ځلې تنظیمي سکه ټي ایم ایچ دی هغه سکه چې د لیونوس په دومره ساروی هم چی او انسانان هم چی ماشومان هم چی بالکل دا غدا ډیر د بری سیمه د بدې کې دوی کې بلی ان خل مل خل جون دی رہی تیرو پنځل څور زونه په دغه کې لیونی سپیډ د بیا چویری د کوم لواجی زئی ولت ملونو تا او ماشومان تا هم ځان رسیدل لري د غالي ونو سپوچی چلی لري او دی اول تر لګه څنګه تاسو ضلع انتظامیا او دغه متعلق ما متعلق مو اول تر خبره وکړي لګه زئی ولت دا وینا د سوسو زلې مونږه په دغه باندې دا وکمن خبر کړي هم دي او بلکې تو وخت مخکې مخکې د دې اول تر دوی په دغه سیمه کې ډبوري سیمه کې تیرا ډبوري سیمه کې یو احتجاج هم کړي او زئی ولت کې دا غوړه مخې ترغلي ریس تقریبا 13 سور جنا ملونو ته هم ځان رسیدل لري او ځنې زینو کې مشمان هم چې چلی دي ځلې تنظیمي اول د خلاف کاروای نه کوي ملک صاحب دا ځلې تنظیمي او ټي ام او ولې د خلاف کاروای نه کوي په کار د دغه تنظیمو کې کنه د غلې ونو سپوره پاره تاسو هغه سره خبرې ترې شوې دي د اطلاعاتو مطابق باندې لکه خبره ته وشو چې دوی سند تک کروائی کے لیے ہو غانہ کافی دے بالکل غیر اس کے سما غجے کے آغا کمی نظر او بل دا اطلاع کوم دی زو دوی دا پر کوم دوی ضرورت دے آغا دوی دوی سر نشت دے آغا دو جنا دا آغا دوی سمی چے کروائی نشی کولے او کولی دلی چی کبیلی لوی لرے پرتی سمی دی تکلا حکومت یا مکمو دا غمرت دے اور سر نشی نو زی اولاد تا جوان آغز کے دیر گران چی خو موجودہ تا جگہ بنی کروائی نکی گی دی وجوہات تا سر دی والا سکم دوی دی آغا خیلی چیز دی دوی نشت
ډیر زیاته مننه ملک شهید او رغزه د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کوونکو دغه مقامی صحافي خبر تاسو واورید چې هغه وویل چې دغه خلاف شدي اکشن چې دی هغه تر اوسه پورې نه دی شوی یقینا چې دغه تشویش خبره ده ځکه چې یو خو ویکسین نه یي هسپتال نه یي سهولیات نه یي سړک نه یي اوبه نه یي او بیا چې دی دغه شان واقعیت پکې هم راشي الله پاک دې په چا باندې هم دغه واقعیت نه راولي نو ډیر زیات مشکلات چې دي په هغه سیوا شي یقینا چې دغه د اورغزو چې کوم انتظامي ده هغه به کتل او دغه باندې به ضرور چې دی هغه اکشن هم اخلي قدرمن تاسو پروګرام ته نیک پنه غکال هم کولی شي د کال لپاره زموږ ټری پونش میرج د اغا تاسو په ټی وی سکرین باندې راځي ور سره تاسو مونږ ته خپل میسج خپل پیغام خپل تجویز خپل مشوره چې د اغا د واتس اپ میسج په ذریعہ باندې هم را لګل شي دغه د واتس اپ شمیره چې د اغا هم تاسو په ټی وی سکرین باندې راځي او دغه نیک پنه غکال لپاره زموږه مشوره د اغا تاسو ته وایم 091-25-84-544 زموږ ټری پونش مشوره دا 091-25-84-545 قدرمنو بدغه دوه ټلیفون شمیرو باندې دا وخت تاسو پروگرام تاسو غږ تکال کول شي خپل غږ خپل आवाज دغه حکومتي واکمنو پورې منتخب نمائندگانو پورې دي هغه دا رسول شي دغه شان کستا سوس ستوند د مسلې وي او دا غوغه پورې دغه आवाज او دا غږ ضرور سي نو په کار د جاوې بدغه باندې اکشن وخت او تاسو دغه مسلې دي غور سره حل شي قدرمنو کوونکو دا پروگرام په درېما وخت برخه کې به ډومبري نو خار طرف څخه تکو د دین علاوه سواد او بابوسر ټاف سیل چې دغه هم کوو وخت شوی موږ سره دی وړي او دمه مشرق TV سره اوسه.